بسم الله الرحمن الرحيم لكونا كرولونا درودونا وسلامونا زمان پاقا زمان پا پیغمبر سيدنا محمد الرسول الله صلى الله عليه وسلم باندې دوستانو انٹرنیشنل سبزی منډي اسلام آباد کې هر کلی وایو او په دې ویډیو کې به تاسو سره نن موږ شیر کوو چې په اسلام آباد منډي کې ټماټر ولې دومره ګران شو واقعي ډېر ګرانو نن ټماټر خو هغه مې نو وجه ورته بیانو چې په سوجه ګرانو او دا به هم درته وایو چې راغلی د کوم ځای نه وو او څنګه نیلامي وشوه ټول په دې وړو کې شان ویډیو کې به شیر کوو که داسې معلوماتي ویډیوګانې ستاسو خوښې نو بیا زموږ چینل سبسکرایب کړئ لایک کړئ کمنټ کړئ د خپل رائے اظهار ضرور کړئ چې ستاسو په علاقه کې نن د ټماټرو څه ریټ وو زه چې تاسو ته دغه وجه بیان کړو چې په سوجه ټماټر ګرانو خو ګورونو دوست واد کې ټماټر ډېر زیات کم وو ولې چې د افغانستان درې واړه بارډر بند وو ام تورخم بند وو ام خرلاچي بارډر بند وو او هم د غلام خان د میرانشاه بارډر بند وو د دې د وجې نه د افغانستان ټماټر لږ شان د بازو بازو منډو نه خلکو په مزدو کې راچولي وو او رالل یاره ټوټل به یو ټریلر نه جوړېده باقي ټول ټماټر چې دا سونه تاسو ته ښکاري دا ټول د پاکستان د دیر تالاش ټماټر دي او هغه ماشاءالله نن سبا د ګلونو په شان ټماټر تالاش ولا رالیږي ډېر زر داسې کېدي چې د افغانستان ټماټرو له ماتې ورکړي او بیا ټول د دیر تالاش ټماټر چلیږي نن د افغانستان ټماټر ظاهره ده پروني وو نو هغه خوند مزه چې روکه وه نو په عام ریټونو خرڅ شوي نن تقریبا د پنځلس سو نه والې د اوولس سو روپو پورې ریټ چلېده د دغه ټماټرو د کابل ام د خو ټماټرو عام چې کوم ریټ وو دیارلس سو څوارلس سو خو د دیر ټماټر نن سبا هغې ټماټر هم ډېر ښکلې راچوي ماشاءالله او وزن هم ډېر مزیدار راچوي تقریبا سوله سترہ کلو نه والې د اٹھارہ کلو پورې هغې نن سبا وزن اچوي او ډېر زیات مزیدار ټماټر دي د غرونو کلک ټماټر دي کم سے کم څلور پنځه ورځې حسم نه کېږي چې پراتی هغه چې ونو تقریبا د پنځلس سو نه والې د اتلس سو روپو پورې خرڅ شو سلاټ پکې د دې نمبر اتلي دي ښه ټماټر پکې نور نمبر اتلي دي خو عام ریټ یې داسې چلېدلی وو او دا د دیر او د تالاش د ټماټرو خبره داسې مونږ کوو ټماټر د دې وجې نه شاټو چې بارډر یې بندې وي سبا له هم کېدی شي که بارډر بند وي نو ټماټرو د مزید ګرانېدو امکانات شته خو که چېرته کلو شو بارډر نو بیا به ډېر به نه ارزانېږي خو لږ لمټ ته به راشي که تاسو په سبزی منډی اسلام آباد کې د شپې سبزي یا ټماټر اخلئ نو وروڼو په هغې به تاسو کمیشن یا ټیکس ورکوئ کوم چې د تمامو منډو د رول مطابق دي ډېره مننه سبا به میلاویږي انشاءالله پاکستان زنده آباد